مړکړي وي. او ته چې داسې تلې موږ چې کلي ته تللو وه تاته سړي سو ته بیا به اور کښې واچولې بیا او بل څوک در سره ما پرېښی وې که ته پخپله پاتې شوې وې ما نه وې پرېښی وه ګاډي چابي تا سره نه وه نو چا سره وه زیبرا کوم ځای کې وه زیبرا ها